حکومتونکو سلامونه قبول کړي. نن مونږه الډن تر غلیو دلته زمونږه د عثمان خیلو چې کم اتل دی شیخ عطا بابا چې پاټې بابا مشهور دی داغه د قبر چې کم د جوړښت داغه په حواله و. نن مونږه یو تاریخي موعده چې کوم ده د علي خیل قام د مشران سره کوو. د دې په حواله به ان شاء الله زمون سره د علي خیل قام چې کوم درون مشر دی زمون خو کاکاجی وزیر صاحب هغه به زمون سره خپل خبري وړاندې کوي. نو تاسو زمون سره اوسئ حکومتونکو سلامونه قبول کړي. اوس زمونږه د عثمان خیل قام لپاره ډیره غټه د خوشحالۍ موقع ده چې نن مونږه په لډن کې موجود یو او دلته د شیخ عطا بابا چې کوم مزار دی د هغې د جوړېدو په حواله د علي خیل قام او د عثمان خیل قام د مشرانو یو تاریخ ساز چې کوم مایده اوس وشوه د هغې په حواله به زمونږ سره د علي خیل قام چې کوم زمونږ خوږ مشر دی کاکاجي او وزیر صاحب هغوی به زمونږ سره خپلې خبرې شریکېږي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. د ټولو نو په وړاندې دواړو قبیلو ته او ټول اورېدونکو ته په دلو درو سلامونه. نن هغه د خوشحالۍ موقع ده. زه یم ځوان هغه دی، زلمی هغه دی، ننګیالی هغه دی، بریالی هغه دی چې دې اولګي د خپل پښتون قام یو دوه قبیلې راولي یو بل سره یو کې. زه چې سکوم کوم اقدام چې ما د علي خیل قام د هغه چوت کو د عثمان خیل قام سره امې په دې وجه واغستو چې د دې دوه قومونو یووالی راشي. لکه څنګه چې د نن نه 545 سال مخکې د ملک احمد خان بابا او د شیخ ملک عطا الله خان اټی بابا دا هغوی چې کوم روري وه، کم تعلق و، کمه دوستانه وه، دستي راوز د یو بل سره ناس پاس و. زمام واحد دا مقصد نه دی چې په دې د وزیر په فرن راشي، نه. زه دا وایم چې په دې د علي خیل قام او د عثمان خیل قام دواړه قومونه په فرن راشي او د یو بل سره هغه ضروري هغه لاسونه ورکړي او هغه تاریخ واپس را دوساره کړي کم چې زمونږ د اتل قهرمن مشرانو د ملک احمد خان بابا او د شیخ عطا الله خان بابا د دې چې کم تاریخ تیر شوی دی. نو مونږ وایو چې دغه را ژوندی شي او زمونږ را روان نسل هم په دغه قدم باندې روان شي. دا مونږ چې څه کوو مونږ د را روان نسل لپاره کوو چې را روان نسلونه زمونږ یو شي، قامونه زمونږ یو شي. نو زه دا غواړم چې ځوان او زلمی هغه دی، نر هغه دی، پښتون هغه دی، تکړه هغه دی، غیرتي هغه دی چې دې دوه قامونه را پاسي او قامونه را بیدار کړي. نو مونږ صرف د یو معمولي قدم واغستو خو دا معمولي قدم هم نه دی، دا یو لوی تاریخي قدم دی. د نن نه 545 سال مخکې چې د هغوی کوم دوستي وه، کوم تعلق و، نو هغه تاریخ مونږ را اوچت کړو او په دغه تاریخ په بنا باندې نن مونږ د علي خیل قام د طرفه د قام عثمان خیل قبیله کما د عثمان خیلو پوره قبیله ده د هغوی سره مونږ خپله یوه تاریخي معاهده ولیکله او هغوی دی راغلي او دی ما په دغه باندې مطمئن کړه او ان شاء الله په هغې زما د آلرېډي د علي خیل قام چې څه دي نو هغه په دې باندې متفق دي. ډېره مننه. وسلام شیرمحمد صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. زه نن ټول قوم عثمان خیل له مبارکباد ورکوم چې مونږ او د دې نه بعد زه د قوم علي خیل دا الډن او د ډیری د ټول قوم مشر چې کوم دی صدر صاحب وزیر محمد خان صاحب ډیره شکریا ادا کوم، د ټول قوم شکریا ادا کوم. په مونږ باندې ډیر غټ احسان او خاطر وکړو او زمونږ د جرګې لحاظ یې وکړو. دلته کې چې زمونږ کم بابا پروت و، زمونږ اتل ملک شیخ عطا الله خان بابا، نو د هغه مزار داسې وران ویجاړ پروت و او دوی مونږ له باقاعده نن په سټام باندې لیکل را کړل چې د ملک شیخ عطا الله بابا کم مزار جوړیږي انشاءالله تعالی. نو په دا حدوداتو کې دن نه دا د شیخ عطا الله بابا ملکیت شو، په دې کې به هیڅوک سکار غرض به په دې کې نه ساتي. البته وخت په وخت باندې په دې کې قوم عثمان خیل د خپل تنظی او ارایش او د رنګ روغن او د څه دغه مرامت کار کولی شي، باقي به په دې کې چاته صحیح قسم مداخلت اجازت نه. دغه معاهده وشوله لکه څنګه چې خان بابا وفرمایله 1500 کاله مخکې ملک احمد خان بابا او شیخ عطا الله بابا دا په 15مه صدۍ کې راغلي کوزی پښتونخوا ته او بیا دې مشترکه جنگونه کړي دي، مرګستۍ پاتې شوې ده، یو بل سره بالکل په دوستانه او ضروري په ماحول کې پاتې شوي دي. او بیا 1523 کې شیخ ملي بابا په زیر باندې ویشم شوی دی. نو مونږه د خپل ټول پښتون قوم لا دا ورته وایو چې یاره مونږه رونه یو، مونږه یو خلک یو پښتانه یو، که په بر پښتونخوا کې مونږ هم مونږ یو پښتانه یو، که په لر پښتونخوا کې مونږ هم یو پښتانه یو. او مونږ د نوجوان نسل له یو دا پیغام ورکوو
چې په بعضې ځای کې څه غلط فهمیانې یا څه مسلې نو هغې د لرې کولو کوشش وکړي او مونږ قوم عثمان خیل او قوم یوسفزي دا مخکې مې یو و دا به بیا مې وي او انشاءالله تعالی مونږ به په دې علاقه کې د رونو په شانتې وخت تېرو یو بل به د مینې د محبت لاس ورکوو د یو بل به کومک کوو د یو بل به تعاون کوو که په بعضې ځای کې څه مسله خدای مکه راځي نو هغه به مونږ په جرګه او په مرکه باندې حل کوو انشاءالله تعالی او کوشش به کوو چې مونږ خپل نوجوان له یو محبت او یو مینه ورکړو ډېره مهرباني وسلام الله خوشحاله دریم خانجي السلام علیکم نن خو ډېره د خوشحالۍ موقع ده خاص کر د یو نوې جذبې د قوم عثمان خیل لپاره بیا د یوسفزو دوستانو وروڼو دپاره مو چې هغې کې دا زموږ مشرانو دا خبره دا کړې وه د شیخ عطا الله بابا د مزار او هغه دې مشرانو د علي خیلو چې کم عزتونه زموږ وکړه کم مېلمستیاګانې موږ لا راکړې کم هغوی زموږ سره دا بوج په سر واغستو نو دا واقعي چې د 1500 کالو مخکې چې کم زموږ دا شیخ عطا الله بابا اتل او د دوی دا اتل د ملک احمد خان بابا نو دا هغوی له دوستانۍ هغه دغه 550 سال پس لکه بیا یو لار او یو دغه روان کو په یو ریدم باندې نو د دې نه بله د خوشحالۍ خبره نه ده بلکې زه نوجوان نسل له هر قومونو نه هر یو کسانو له دا یو پیغام ورکومه چې که تاسو هر نمونه قومونه یې نو تاسو اول لکه د ټولو نه اول مسلمانان بیا پښتانه هغه تاسو چې دا ولټوئ هر څه برابر کوي نو د هر سړي خپل یو ځای شته دا مونږ ټول د لر او بر یو افغان پښتون یو او چونکې د سوجو نه په سو خبرو سپاترو په سه مسلو باندې دا رشتې دا دوستانې دا پښتونوالۍ جدا شوې وې او دې مشرانو لا دې نوې کل لا دې لا الله پاک دومره بیا یو قوت او طاقت ورکو چې هغه جذبې شروع شولې او زمونږ فحشانونه شروع شو چې او بې دا خو مونږ یو وروڼه یو دوستانو چونکه اغیار او حالاتو د یو بل نه جدا کړو نو خاص کر د ټولو قومونو د لپاره خاص کر د سپیشلی بیا د فخر قوم عثمان خیل لپاره د غیډه د مبارکۍ خبره ده چې شیخ عطا الله بابا مزار به سمیا شي پس لکه څنګه نور غړ غړ مزارونه او دربارونه چې لکه پیر بابا ته لاړ شو پلاجی بابا ته لاړ شو ایثار بابا ته لاړ شو د بیا به خلک وایي چې لکه ملک شیخ عطا الله بابا ته لاړ شو د عثمان خیل قوم به په فخر باندې راځي او د خپل وطن د ورځې دیدار به هم کوي و چونکې دا غي خبره ختمومه خبرې نور ورګرو ډېرې دي او خاص کر لکه مطلب دا لري چې دا زمونږ د علي خیلو په پکې سپیشل دا غي دغه خیال او دغه ساتل پکاره چې موږ سره ډېر زیات او د دوستۍ لاس راکو او دا لري عموما تل او زنده باد وي والسلام ډاکټر رین سپتاس خپل متصرف خبرې وکړي بس حمدي خان دغه پیغام دی چې بس هر یو قوم دا پکار دی چې هغه خپل تاریخ وپیژني او کم کم ته تاریخ نه معلوم هغه قوم بالکل دنیا د سفینه مټاو شي نو بس مونږ چې څه کوو نو دا صرف او صرف چې مونږ ته د خپل تاریخي مشرانو پته ولګي او خپل تاریخي اتلان وپیژنو او دغه شانې یو مضبوط قوم جوړ کړو.